با قاعده کتل شوی دی چې یو بچه د مور نه پیدا شي او د مور سینه د پیو نه ډکه ده. د الله تعالی عجیبه نظام دی. د ښځې ولادت چې قریب شي دا سینه د پیو نه ډکه شي، لیکن هغه سکون کې بچه مړ شي او د مور هغه پی د کسې په سینه کې پاتې شي. داسې هم کتلې شوي دي چې بچه پیو ته خوله وازئ هغه پی ورکوونکې مړه شي. په ولادت کې مور مړه شي، بچه لګیا دی ګوري چې هغه سینه به کم ځئ چې زه به د هغې نه پیس کم. داسې هم کتلې شوي دي چې دواړه مړه شي. دا هم کتلې شوي دي چې د واده دپاره دوستان راغلي وي، اعلی جامې اچولي دي چې زموږ د دوست واده دی او خوشحالي کوي، را رواني راورسي او اعلان وشي چې شابه یې لکه اودسونه کوئ. د هغې سړي جنازه تیاره ده چې د چا واده واده ته د کم کم ځای نه خلک راغلي او ناڅاپه ملګري را جمع شوي. هلکه شابه یې اودسونه کوئ، هلکه د چا جنازه چې د چا واده د هغې جنازه. مری د تبلیغي جماعت والا تلی او یو کارخانه دار ته تقریر ورکو، د کارخانو مالکو چې ته به بیان کې هغه بیان کولو او د دنیا فنایت بیانولو چې دا دنیا فنا کیدونکی ده، او بیا خپله واقعه بیان که چې د ما پلار و او ډېر سنجیده انسان و، هغه وفات شو. د بیا زما مشر ورور د کارخانې انچارج شو، کارخانه هغه چلولا او بیا هغه مړ شو. بیا بل ورور انچارج و، هغه مړ دی اوس له دې انچارج تقریر کوي جی مړی کې، او بیا وایي دا مام پته نه لګي چې ما ته مرګ کله راځي. په مرګ کې د انسان نار سے بیا جدا شي. خلک بیا د مړي نه هغه جامې وباسي، هلکه دا جامې ته وباسي، هلکه دا واسکټ هم ته وباسي. واسکټ کې په لکونو روپۍ وي، هغه هم ته لري کوي، هلکه دا ګړۍ هم ته لري کوي، او دا پلانکې شیم ته لري کوي. پلانکې دا هغه دا مثال لپاره دا خپلې چشمې لري کوي. او هغه سړی چې کوم تقریر کوي چې بیا به مانه دا چشمې هم جدا شي، چشمې دغسې نیولې او راپریوت ومه قدی کې مړ شو. تمامه دنیا حیرانه شو چې الله مثال بیانولو چې زما د پلار کارخانه وه لوی سړی و، هغه وفات شو. بیا زما مشر ورور انکار شو، بیا هغې پسې بل ورور. اوس کارخانه ما سره ده، لیکن پته نه لګي چې زما مرګ به کلی په مرګ به زما دا جامې زما دا هر څه مانه لرې شي، چشمې لرې کړي چې دا به مانه بیا لرې شي. چشمې دغسې نیولې او راپریوت واټه ټیک شو. زما دا هر دوکو چې دا مو آیا چې زه به ټول عمر ژوندی یم. الله تعالی وایي د دنیا سره دومره زړه مه لګوه. ټیک ته دنیا ښه شی دی. نعم المال الصالح للرجل الصالح، ښه مال د ښه سړي دپاره ښه ده. کنه دا هم چا په دې جومات لګولي، کنه الله د شیخ صاحب عمر کې برکت کیدی. دا هم مال ده کنه چې جوماتونه پرې جوړی، خاص کې دغسې ښکلی جومات جوړ کړی. نور دې ته مال وایي. حلال مال چې په ښه ځای لګې دې نه لوی نعمت بل شته نه. دې په دې الله تعالی مثال بیانوي. مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل. أغا كسان كده الله تعالى فلا ركي ورقي ده أي مثال پسان ده أغا داني ده كده مدار ازمك توقر ده أو ده غينا أغو وقی در غنشي أو هر وقی كسل داني بي أو داني أماني وصا وداني وكري أو والله يضاعف لمن يشاء. الله تعالى دو چن كي دا الله پلار کې چې یو روپۍ ورکي الله د هغې اووه سوه اجره به درکوي، او چې اوچت کې نو څوارلس سوه به درکوي. والله واسع علیم. او اٹھائیس سوه به درکوي. د خدای په خدانو کې څه کمی دی؟ نو نعم المال الصالح للرجل الصالح، لیکن مال هغه مال چې ته د الله تعالی فرایض پوره کې، پنځه منځونه با جماعته کې، د رمضان د روجو احترام کې، الله مال در کړه دی، حج دی ادا کو، زکات دی ورکه، فقرا مساکینو سره امداد کې، دینه ښه مال بنړوستان مال خو ډېر ښه شی دی. الله چې ته د الله تعالی حقوق چې کوم دنو هغه ادا کړې د سرو زرو د سپینو زرو موګي د اسونه هغه د سرو زرو باشا ورکه ته خو ډېر لوی عیاشي
دا خدا بادشاہان هم نی ای بادشاہ سلامت اگا مال ناکارا دے چی سڑی ورطا پخپل اڑکی زی ورکڑی کم مال چی دا سڑی پڑکی وی دا مال مال نرے الحمدللہ ما مال پڑکی ندا خرکڑی از بکی کمی خرکڑی ما دا ناسرو سپیر و سرکاری نا لکه او سڑی چی دا غوئی دا پارا و داست پارا موگی خیر موگی سی قیمتی الحمدللہ مال دیر دا لیکن ما ورطا پڑکی زی ندا ورکڑی ما پڑکی ندا خرکڑی ما پزمکی کی خرکڑی نو مال تب دمرا پا قدر نظر نبوری چی آدانو شو تب دکان ناستی آدانو شی تب پتی کی ناستی ارس با پریدی دا مال ستا بختور مال لے بیا رب العالمین فرمائی چی انسان دیکھنا شکر دے دنا شکری وجہ دا دا چی دے پا دنیا کی دمرا بخت تے چی دا اللہ تعالی یاد رکینا تمام رفتی رسیدے دا اللہ نمنالی بس پیسی پیسی ڈالر ڈالر روپئی روپئی بس پدلے کے ذکر و فکر دے ان الانسان لربه لکنون وانه لحب الخیر لشدید سبب دا مرض حب دنیا دے پیغمبر سلام فرمائی کہ او زمانہ بدا سے راشی چدا قومون بدر بانے دا سے اڑمی لکہ چھ بہترین طعام تیاری او خلق اگے ور کرا دی پلان لگے دے رہے ریزی دی پولاو دے غوشی دی او اگے خلق پر اپنی دل سنگ پتی گئی را دی دا قومون بدر بانے دا سے را دی تاسو بخوری صحابو علی جی یک بیو لگ بنے دیر بیو لیکن وہن بدر کی راشی وہن صحابو ومل وحن یا رسول اللہ اے نخل رسول وہن سے دے لحب الدنيا وكراهية الموت دنیا با مباری رخوا خیر دنیا او مرگ نبایی ریگی دا نن دا زمان دا من یونیم ارب دی مسلمانان پروی زمین من یونیم ارب فتول قومون کلوی قوم دا مسلمان قوم دے کافران پی عرب دی او دے پر او وحی پا کابل کی اور وریگی پیراک کی وریگی فلسطین کی وریگی بیروت و لبنان کی وریگی پا کشمیر کی وریگی پا سومال کی وریگی پا بوسنا پا ہرسک کی چرتا چی مسلمان نے پاگمان دے لگیا دے اور وریگی ولی حب الدنیا و کراہیت اللہ کارخانہ دار کارخانہ کے میں سے مڑے کئی با مجاہدین کار با کئی تما خود و کارخانے چلی گی تما خود و دکانا چلی گی تما خود مرض مکرا درد میں دے پاتے درد چو ہو زمین مسلمانانو خذ بیدہ تکی گی زمونگا درونو جمعتون اورانے گی مدرسے اورانے گی او منگا حب الدنیا و کراہیت الموت تاسک بدا دنیا محبت راشد او دا مرگ نبیاری گئی طالبان اولی افغانستان کدا کامیابی حاصل کری و پینزکالا قسم پخلے طالب تا دنیا گازرم نخکارے دا او طالب مرگ دا سخد انو لکہ سڑے بہترین تو عام چخکڑی اللہ تعالیٰ وہ کہ سبب دا مرض وَإِنَّهُ لِحُبُّ الْخَيْلِ لَشَدِيدِ علاج میں سے نکو علاج اللہ تعالیٰ خیر اللہ تعالیٰ خلی لئی شافی دیر لئی طبیب دے اَفَلَا عَلَمُ اِذَا بُوْتِرَ مَا فِي الْقُبُورِ وَحُسِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ دے مرگنے آگئے دے بری دنیا کے ہمیں شیر دے گارنٹی ہے رشتی دار دوسرا پلے کل روپئے لگا دا جمع کئی زندگی دمر رانی دا دمر زندگی رانی دا چدا لگا دا پیر کل روپئے جمع کئی دو تا پتہ نیش کنچے قبرون کے بسی قبر چکم سڑے یاد لری اگا دا دنیا پچا کر کے نرا دی دا بزرگانی و مراقبہ دا مراقبہ موت دا ایما خامی اشبکی سوختینی او ایچرا مرگ برا دی دزن کدن پو وقت کی با زمان سحالی پا قبر کے با زمان تپو سنتی گی زبا جوابون سنگا ور قوما میدان محتر کی چھ نفسی نفسی بھی زبا سکو نو کم سڑے چھ مر گیا دی بیا اغد دنیا پا دی مال و دولت نے مغرور کی سادی سب تسل کی چھو بادشاو غتی دو دم را غتی چھ دبان نا فیدن شواغش کر باری سڑے انتہائی غتی ڈاکٹرانو بے علاج کولو نور بغٹی دو
جو دیر قابل حکیم چی بزرگ سڑے ہو یہ بادشاہ سلامت دے دے علاج کو ہم خدے بنی خکی لیکن ما تا محلت را دے زائچہ گورم زائچہ زائچہ دے کوئی کی دستور بیل علم دے دا غیر بذریعہ دا سڑی پہ پیدائش ہو نم و عرص دا گوری چرتے ستوری قتل خو علاج کولو اور درد پس ورطے بادشاہ سلامت ما دستور پذریعہ ستا حالات دا کولو خافصوص تے علاج میں در تکتوں کو علاج میں سکے سلوی خدے پس مری بادشاہ سلامت سلوی خدے دی بس جن دے مری بس بادشاہ بانے دا دمرا سخت ہو لگے دا انکہ لڑکے دا چنگ رباب لڑکے دا غبیل دا لڑکے دا عرص رالے مشارہ اللہ ہے آدھائی اللہ ہے آدھائی سو دمرا رالے پاس شو سو دیس میں دے شو سو دمرا دم نرے تیلے چی جھوڑ اور حکیم ور تدام ویلی چرا خبر ہے تب تک وہ یقینی کون کسلو خل بس من سن ما قید کما بیا مڑ کر بادشاہ لوڑ یقین پیدا سے چلے کرے ہونے رہا مضبوط خبر ہے کہ بادشاہ والے کرے قید قید کئی سلیخ تو رد کے بادشاہ نہ رہتی ہے سو یو سلو اختما دو سلو اختما الگ راوڑے گئے ظالم غضب آپ بنیاد ہوئی الگ دروم دی ویلی جو ہوئی گئے یہ بادشاہ سلامت دار تھا ایسے بیماری دے سنگا تھا یہ قسم پخدے بیماری خدا انت جوڑا اٹوالے اگر تکلیف بالکل لاڑو یہ خدا کا میرا علاج کرو نا خدا انصاف دارا نو بادشاہ چاہتا اطلاع میں لاوی گی کہ سلیخ رہے ممبری سلیخ رہے بس ممبری اگر نتیلے جوڑی گی نو تو زکم گا مر گیا دو نو قسم پخدے دا خنداگانے دا ٹیوی تکینا سل او دا گانے قسم دے کدا خوندر کی نبا دا گمک کلا سڑی بیا دا سروال اخکاری گی دا خدا اللہ تعالیٰ بل احسان دے چی منکے دا مرگ وقت متعین نکو پہلے چی دا دنیا دا زندگیم چلی گی دا مانے پر اب قسمی کچھا تا پتے لے چی دنیا اس پس مرم بیا کال پس کد دنیا تکی کرے دا دنیا نظام اللہ تعالیٰ چلی کن پہلے چی دا خلق بنگلی جوڑی دا کارخانے جوڑی گی دا اللہ تعالیٰ دا مرگ دا وقت دک سے پچ کمر اسا تلے دے تو بہر حال علاج اگر تذکر موت تے دیکھا رسول اللہ فرمائی کن تو نہیتکم ان زیارت القبور ما دا قبرونو دا زیارت اما نکلی ہوئی اسلام چی نوے نوے رائے رسول اللہ نے قبرون تا بنا دے دیکھا خلق بت پرستائی کیا دا تو خلق آبین گیر چا پیرا گریس وشنے تو بوتان پرا تو اسنا قبروں تھی قبروں تک تک تسیجی شروع نے کی رسول اللہ نے کلم نے بتایا قبروں تھا صحابہ انہوں کی چدا توحید عقیدہ مضبوط اشوا چدا اللہ نما سوا بل چا تسیجد نشت دے رسول اللہ اجازت ور کو کنت نہیتکم عن زیارت القبور الا فزوروها زی خیر دے اس قبروں تھی دے فانها تذکر الاخرہ ذکر قبروں زیارت پر آخرت یا دئی آخرت نم سبا قبروں کے خلق جواری گئی قبروں کی کرکٹ گئی کرکٹ اور کئی مشران دا گئی سر پرستی کئی قبروں نے کرکٹ نہ پر ندی بھلے قبروں والے دا لکان گر دیا تھا قبروں توہین و بے دتی دا الا فضور قبروں کا دے نہ پارا گئی تو ذکر الاخرہ مجھے آیا قبروں تو ذکر باہے بلا گلونا پڑتی خلافونا پراتی میلہ پہ لگی دلی داتا سے بانے میلہ دا کاکا سے بانے میلہ دا علماء لکی دا سے قبر تا ورشا چگہ دا بادشاہ قبری اگر بادشاہ چلا گا پسر تاجو اگر دا دنیا عطرنا پوری کریو دا دنیا پوڑری بے لگو لے دا دنیا قیمتی جانے بے چولے ورشا لگا غیسر ادری دا اگر پا بوٹانو پا پالش بچے معمولی دور والا نو کرانو بولتے تم سترا کا چلا بادشاہ دا بوٹ پالش کرتا کر دو غبار کے مبتلا نشی ہر مال میں کاغذ پری چہرہ کر لوگوں نے خلا بمرالا قیمتی روم بارونا دا کاغذ نو بور سرو دورا بلالا ارے قبر تو دری کا چلا گیا رے پا خاورو کی دکا سے پروتے ہو پا منونو خاورو پہ برا پرتلا دا غاغستر ہی کرتا لارے
داغه د ننګو هغه سرخي چرته لاړه داغه هغه کروفر چې کمرو چرته لاړو الا فضورو قبرو ته سړی به په دې دپاره ځي چېره دله کې خلما د کلي یو نواب و په دې ده کې خو یو وزیر و په دې ده کې خو یو ډېر لوی سړی و نن لګیا دی خاورو کې پروت ته نو د هغې نه به ته عبرت حاصلې چې دغه ځای ته به زم راځم آیا بادشاه په غرور کې روان و او یو سړی و ورسره سپی و دا بادشاهان ډېر متکبر دا د بادشاهان هغې سړي ته وي ته ښه که دا سپی در نه خلې هغې بادشاه د دې جواب خو ډېر آسان دی که زه د خپل رب حکم منم تابعداري کوم زه سپي نه ښیم او که زه د خپل رب و آقا حکم نه منم سپی زما نه ښه دی ځکه سپی زما خبره مني دی څو سوره دی وګې لیکن زما در نه پرېږدي نو ما دا حال کولو چې رب العالمین جل جلاله د مجاهدینو د اسونو د وفاداری نمونه د گواهی په شکل کې پیش کوي چې یو حیوان اگر خپل مالک د احسانات سمره شکر گزار دی په میدان جنگ کې دی پسینه غشی لگی پسینه ګولۍ لگی لیکن تخت نه رکه زما باندې زما مالک به رسول دی د مجاهد اس پرېږده ټانګېوال اس په به ټانګه باندې تړلې بعضې ټانګېوالان هم ډېر ظالمان دي نه یې ورته ګیا ورکړي ده او په ټانګه کې اته سورلۍ سورې کړي دي او ګرمي ده تپه اسپه ده ټانګه راکاږي واقعه لکه چې مالک ورته کبال ورکوي مالک ورته ما بوی خو نه ګیا اوبه ورکوي او اسپه را روانه ده ته لس سورلۍ پکې سورېږي او ناڅاپه په دغه سړک باندې اسپه سر کېږي چې مالکه ما کې خو دغه طاقت و اسوکمه روح را روزي ما خو وفاداري وکړله هغه سورلۍ کوزي شو اسپه پسر په سړک دغسې مړه پرته اللہ تعالیٰ مثال پیش کئی اللہ وی وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ انسان گوری چه حیوانات ما نخدی اگر رب شکری ادا کئی او زنا شکر ما او بیان دا دین عبرت نا حاصلی یا اللہ دا دی بند حالت تا چکم دنو گوری نظام آرونو دا اللہ تعالیٰ دا نعمتون خد و حساب نشتر ہر مال دا اللہ تعالیٰ شکری ادا کوا او شکری اس کرانا ندا ستا په اودس لې پیسې ولګېدې فاطمې جومات ته راغلی اودس دې وکړو څه پیسې دې ولګېدې ټیکس او د جمعې موزه کې درنه څوک ټیکس الي قسم په خدای ړلې م خوشحاله شي او سترګې دې م یخې شي رسول الله فرمایي حبب الی من دنیاکم ثلاث زما درې خبرې دې دنیا کې خوښې دي المرأة الصالحة چې سړي سره الله تعالی نیکه بیبي چې هغه دیندار وي نیکه وي دا اللہ تعالی قوانین منی دا یو خشر او وطیب و عطر او جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ رسول اللہ وی زما دسترگو یخوال اگر پا مز کرے پا مز دیو سڑی سترگی یخشی دا گرنگی روجا دا دا انسان پا بدن کی ایمانی قوت پیدا کئی مالدار حج دیو کو ایمان کی دی قوت و طاقت پیدا شلو عمرہ دیو کرلا اللہ تعالیٰ در تگنا ہونا معقل العمرۃ الى العمرۃ کفارۃ لما بینهما ہر نیک عمل چکے نو در رب العالمین دا نعمتون ہر مال دی سڑے شکریہ ادا کئی ذکر چے اللہ تعالیٰ پا ہر سے خبردار دے افلا یعلم اذا بوشر ما فی القبور وحصل ما فی الصدور دا قیامت پر رب مصال سینی را دنم سرکت چی یوم تبل السرائر یوم تبل السرائر اڑی روی رزدا پٹ پٹ رازنا وم سر گنش دیر رازنا داسی وی چه خاون پلی خد تم نی ویلی دیر رازنا داسی چه خد خاون تم نی ویلی دا رازنا وم ملت سر گنش سر بستا پٹ رازنا وم ملت سر گنش پتا بول جی چه دا جی سری پڑی کسی سو خلقو دا حسی پا طالبات اعتراضات کولو چه ای جنسو خلق تے دا دی خلق تے دا قیامت پر دا پتہ لگی چه اگر شہیدان جی نکو دا شہادت تصدہ پر حاصل کرو آیا دا دا جنسو خلقو کدائی دا اللہ تعالیٰ دا رضا کون دا پارا پنی ملک اسلامی نظام گفتو دا با پتہ لگی دا قیامت پر دیر حلق پا طالبانو با اعتراض کولو چه دا امریکی خلق دے دا سعودی علماء و خطرہ لگلو کله چې طالبان
بزرگونو شهیدان شو امریکی کی کیمیاوی بمونه استعمال کړي په مزار او شبرغان دې ځایونو کې د طالب د خولې نه وویلي. نو د قسیم ابن عقلا خدای دې په قبر رحمتونه نازل کړي. دا قسیم سعودي کې یو علاقه ده یو څو علما او امیرالمؤمنین ته خط رالېږلی و. مولا عمر ته بلا تعریف یې کړی و چې تا عالم یې تا ته ډېر لوی درد رسېدو خو مه خفه کېږه تو عالم یې تا ته پته ده چې د احد په جنګ کې اویا تنه لوی لوی صحابه په میدان کې پراتو لا دفن شوي ملو په هغې کې د رسول الله مبارک ترم و کافرانو د هغه پوزه پرې کړې وه شونډې پرې کړې وې ډېر راایسته و ورته او هندي کې چکونه لګولي و شهیدان لا دفن شوي ملو. دا آیت په رسول الله نازل شو ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين. الله رسول الله ته تسلي ورکولو چې زما خوږه پیغمبره به کمزوري کېږئ به غمجن کېږئ وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنين تاسو غالبه یې تاسو د باطل مقابله وکړه. بالعمره دا آیت په تام صادق ته ته مولای شان نزول که په یو واقعه کې راغلی یو آیت هغه شان نزول سره مختص نه دی که قرآن تر قیامت پورې د هدایت کتاب د آیت په تام صادق ته. نن تمام اسلامي سربراهانو امریکې ته رکو سجده کړي ده تو ستا طالب د کافر مقابله کې داسې ولاړ وی لکه د احد په میدان کې چې صحابه کافرانو ته ولاړ وو او یو حمد الله تعالی په دربار کې واما چې پر زمین دغه یو مخلوق طالبان چې د صحابه نقشه دنیا ته وخیله او الحمدلله چې د آخرت ورځ موجوده ده د آخرت ورځ به د ذرې ذرې پته لګي یوم تبلى السرایر راځونه به پته لګي چې د طالب مقام د الله په نس څومره ده او زما د پرب قسم یې هلته به زه د خدای دربار کې دعوامه چې خدای هغه دغه خلقو پر زمین دغه خلکو چې باطل ته دغه سنیغ ولاړو. رب العالمین دې آیت کې وایي چې الله تعالی ته هر څه معلوم دي د ذرې ذرې حساب به کېږي فمن یعمل مثقال ذرة خیرا یره چا چې ذره نیکي کړې وي د هغې جزا به ورته میلاوېږي ومن یعمل مثقال ذرة شرا یره چا که د ذرې عمر جرم کړی د هغې سزا به ورته میلاوېږي. هغه دومره لوی ذات دی چ اللہ تعالیٰ بدا تمام بندگان جمع کی حالانکہ نہ چاہ رہے کپر خور میں کم جاتا رسی دلی دلاس خور میں کم جاتا رسی دلی چہ حکم شی دا انسان اگا مختلف ذرات اغادو کی اگا ذریبا ام دا اگا جسم سے جمع کی گی دا زید دا جسم چہ سن رہے ذرات خور چمی دی اب دا دا جسم سر دا عمر سر بنے ہو دیکھی گی اگا دم رضوی جاکتے دا اگا دا علم نیسی ہو شہن چکم نرو اگر سمندر پتیخ کی پتور تیارے کی دا ماشی دا ودرنا دا کمزوری مخلوق رفتارم با قدوینی دا غنی سی غائب دے اب دا ذری ذری چکم دا حساب کی اللہ دا ساس و زمین دا ٹولو دا اللہ تعالی دا نعمتون دا شکری توفیق نصیب کی تمارون دا جن پتنے لگی ایس پتنے لگی دا یو یو سکند انتہائی غنیمت گرے دا اللہ در ادا کولو کوشش کوئی چه رب العالمین دزن قدم سختی آسانی کی دزن قدم پر وقتی دا اللہ تعالی استاس و زمون دا طولو دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ نصیب کی مالم چه گٹی با حلال طریقے گٹی فکر دروغ مو آئی میلا اوٹ پکے مکوئی تجی پکے مکوئی اغیر ہو گئی کہ با برکتی اگر روزی با حلال ہے در اسوت نلی سڑے دان ساتی دا دروغو نگه سڑے دان ساتی ظلم دا دیر لوی شیره پچاوانیم ظلم مکو پا پل خدم ظلم مکو پا زامنم ظلم مکو پا گواندی بانیم ظلم مکو پا حیوان بانیم ظلم چکم دن مکو دا دی طول خیال ساتا دا کمخ دیر لوی رد را روانی دی دیر طول تیری دی. اللهم اید عبادک المجاہدین اینما کانو ایدهم وحفظهم وراهم وقو شوقتهم. اللهم نزل العالم بأنوار القرآن الكريم وأكد الكون يا رب العالمين بعطور المعارف النبوية. خدا پاکستان دا طول فتنون محفوظك بني ملك ارداني راولي
خدا تو پار سبان قادر ہے ہر چیز کی گرانی کا پروردگار غریبانان مانے اور رحمے گی دا بجلی دا نظام ہم درست کیا رب العالمین پاکستان دے اسلام جو عظیم قلاو کر دے دلتا دا قرآن پاک اور اسلام رونا جانے راولی پدغا ملک دا عدل اور انصاف سے جان قائم کی اور خاص کر غریبانان مانے خپل فضل و کرم کے لیکن اس دن کے خدا ارزانی پیدا کی پدے ملک امن دا ڈاکی لڑ کے دا اگلا گانے لڑ کے دا تمام دا پریشانی امور لڑ کے تو پارسبان قادر ہے پاکستان پر وہ زمین یو مضبوط اسلامی ملک کو کر دے اور تمام دنیا کی جو سمر مسلمانان دی دا ٹول دنیا اقبا خطی دا ایمان نعمتوں نے منصیب کی دا ایمان دا زوال موسا تھے مسلمان نسل جوانان جوانان جی نے کہی دا بے حیائی نہ دا الحاد و دا زندقینا او دا تماما خبرنا محفوظ و ساتے جہد اسلام دا زوال باعثی انت الالہ و انت الحد و انت السمد دا جمع مبارک رضا اللہ تعالی دعا گانے قبلے خدا دا من دا طول دا دعا گانے قبولے کے بیماران و طرب سے حق و شفا اور کپا کرون کے ناجور دے کپا اسپتالوں کے قبل الیار ادارو کے دا مسلمانان دا بیماری یہود و نصاراو تا منتقلے کے غضبون مبتلا کی در رسول اللہ امت لدے ظالمان و ظلم اخلاص کی در رحمتن و باران فقدر در حاجت بان نازل کی وصل اللہ تعالی علی اشرف رسوله و خاتم انبیائه و علی آلہ و اصحابہ اجمعین الطیبین قلیل